سره مونږ تاسو دلته شرکت کړی دی موقع مناسبت سره څه گزارشات ستاسو مخې ته کېښودل غواړم هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم اور د چا مخې ته چې خالی ځای دی دا خالی ځای ختم کړي داسې رانږدې شي تاسو ټول دې بره ځای کې هم راتلی شي که چېرته تشریف هم دلته نږدې راوړو زه هغه د نوشهره کینټ نه راورسېدم او ته به د دغه ځای نه راپاسېدې نه شې خفه کېږی مه دا کورسو والا ته ویم عجیبه خبره دا ده خو چې چا کورسۍ را ټینګه کړې بیا یې پرېږدي نه چې چاتم کورسۍ ملو د کورسۍ چاتم چې کورسۍ ملو ده خو یاد وساتې مونږ علما کورسۍ غواړم اور بیا کورسۍ پرېږدم او که مونږ ته کورسۍ ملو شه مونږ د کورسۍ په استعمال هم بیا پوهېږو زما کابر علما دیوبند ته کورسۍ ملو شوه مونږ د کورسۍ په استعمال خو تاسو چې په کورسۍ کینې بیا یې پرېږدی نه لږ لږ رانږدې شه پرېږده دا کورسۍ مورسۍ ته په کور کې په کورسۍ کینېست لگ لگ رانی از دیش خواتین اسلام طول توجہ غوڑم ماشومان لری کے گپ شپ لچ سوک را دلی کے ناری نہیں کزانا نہیں اگئی تا اجازت تے پیل پاک گپن وارد بار لڑشی چاچ دیو بل دیدار نہیں کڑی کنا دیدار والے دیدار پس لڑشی ختم القرآن دے تاسو دے ختم لراغلی ہے تاسو پر خپل زان رات لو کے مشک دے ختم لراغلی ہے راغلی ہے دے ختم لراغلی ہے نمونے اسلاف جان نشین اکابر علماء دیوبند مؤسس و محتمم دارالعلوم ضیاء العلوم بانی و محتمم مفکر اسلام مفتی محمود رحمہ اللہ اور امام انقلاب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب دا قاپل سرخیل عالم دین ذی قدر ذی وقار شیخ القرآن شیخ الحدیث مولانا ضیاء اللہ جان ہاشمی صاحب ولولا انگیز انداز کے تخبل و خیالات و اظہار اک زمر عالم چند جملے میں وہ رید خود استاسو دے ذوق تمہیں قتل زما په نظر کې تاسو خپکه گئے مخو زما د ګمان مطابق تاسو ټول پنځه وخت منځ گزار نه تاسو نه زما په ګمان کې تاسو ټول پنځه وخت منځ گزار نه زما په ګمان کې تاسو ټول تہجد گزار یې پنځه وخت منځ سکے تاسو ټول تہجد گزار یې اور پتی رشبه کې بیگا دشبی تاسو ټول سلسل رکات تہجد کړی زما د ګمان مطابق او دلیل داغه دادی چې تاسو تہجد کو نه خوب هم نه دی کړی د نیمې نه زیات کسان په ناسته ود دی خوب نه دی شوی تہجد شوی دی خو زه دا ود کسان لږ محبت سره سبحان الله وای مولانا صاحب ما وته ود کسان سبحان الله وای جواب ټول راک مطلب دا دی ټول ود دی نو محتمم صاحب تازه و دول را غختم خو زه زړه مې خوشحال شو اور زمام علم کې اضافه شوه د دې ځای سنم دی شاخ نمبر چې کې مې علم کې اضافه شوه چې په شاخ نمبر چې کې و د کسان سبحان الله ویلی شي ما ته دا پته نه ونه چې و د کسان سبحان الله ویلی شي ویخ کسان به سبحان الله څنګه وایي څنګه به وایي ډیر ګران کار دی څنګه به وایي ما ته پتہ ولګی دا سبحان الله سره عادت نه یې ټول عمر د زند آباد او مرد آباد سره تیر کړی ټول عمر د زند آباد چې غوالي د مرد آباد پوهچه ته وازو یا موقع مناسبت سره گزارشات مخه ته کې خدل غواړم دا به مزره کوي کې مقرر اور خطیب اپنے عرق میں غرق ہو پسینے میں شراب اور شاخ نمبر 6 کے مسلمان دس سے مس بھی نہ ہو اور گیلے کاغذ کی طرح بھی نہ بن کیونکہ نہ تو کوئی گیلے کاغذ پر لکھتا ہے نہ کوئی گیلے کاغذ کو جلاتا ہے لہذا ٹول توجہ شتا نشتا بیان لا نشتا جی توجہ نہیں توجہ شتا توجہ شتا دا بنا تو مدرسہ دا مؤسس و بانی مرحوم جناب مولانا غلام فاروق صاحب اللہ دی داغی مغفرت کامل و درجات علیا نصیب او کار داسی کار پکار دی سیب پا قبر کے پروت دی او قبر تا تحفے و ڈالے و ختمون جاری دی پروگرام روان دی دا صدقہ جاریہ دا دا بنا تو دا مدرسی اہمیت ستاسو مخی تکی خودل غوارم چی دا سمر زوری دی دا دا بنا تو مدرسہ زوری دا بولو
صرف د سړو په دیندارۍ کار نه کیږي چې تاسو دعا جد گزار شئ په دې کار نه کیږي چې تاسو علما او شیخان او بزرگان شئ صرف د نارینه په دیندارۍ چې سړی صرف نیکان شئ راشه وګوره نوح علیہ السلام څومره تبلیغ کړیو څومره تبلیغ کړیو څومره تبلیغ کړیو څومره کړیو سبحان اللہ ماشمانو تم پتہ تو خدایا 950 سال یہ تبلیغ کڑیو او سنگے کڑیو ماو تا دا ورزی گشتو نکو دا شپی او دی قرآن ذکر کئی لیل و نهارا دا شپی ام تبلیغ کو دا ورزی ام تبلیغ کو پا پٹی ام تبلیغ کو پا خکار ام تبلیغ کو سو کالا تبلیغ کو سڑے سنگ تبلیغی دے سنگ امیر سیب دے جی سے مزستا توجہ غارم خود نوح علیہ السلام بی بی نوح علیہ السلام خضا تربیت یافتا نوا نور سے کلمات نشم ملی دا جملہ خضا نوح علیہ السلام تربیت یافتا نوا مستورات و مدرسہ نوا د بنات و مدرسہ نوا د نوح علیہ السلام بی بی د تربیت نہ لری وا د مصلی نہ لری وا د ذکر نہ لری وا د تسبو نہ لری وا د چمور تربیت یافتہ نوا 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 کنعان پر طوفان نوح کی غرق او تباہ شو لار دی کئی تبلیغ چمور دیندار نوا شب بیدار نوا تہجد گزار نوا اور تربیت یافتہ نوا نہ کنعان تباہ اور برباد شو اور بل طرف تو گورا ابراہیم علیہ السلام ولولے توحید والا ابراہیم علیہ السلام ولولے دعوت والا ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ دے دیندار دے دائی دے لیکن ابراہیم علیہ السلام سری بت شکن ہم دے اگورا بت شکن ابراہیم علیہ السلام لیکن دے ابراہیم علیہ السلام بیوی دا ہاجرا سلام اللہ علیہا رضی اللہ عنہ حیا والا عبت والا پاک دامن دا پاک لمن دا دیندار دا شب بیدار دا تہجد گزار دا منز گزار دا پرہیزگار دا متقی دا تقوی دار دا دیندار دا پرہیزگار دا تربیت یافتا دا صدا دیکھو خبر ڈیر پر تکلیف کئی صدا دپ 144 خون دا لگی دلی ستاسو ڈی پی او سے پیجے نمزہ و سر رابطہ کم توجہ دے ابراہیم علیہ السلام بی بی تربیتی یافتہ وا چمور دیندار و تہجد گزار و اے جسے ٹول کمال دا مور پر تربیت کی دی پس سکی دی پس سکی دی سکی دی دا بناتو سمرہ ضرورت تے دا مستوراتو دا مدرسے سمرہ ضرورت تے مور تربیت کو او اسماعیل دا پلار پر رضا کی دا رب رضا دا پلار ناراض شا رب ناراض شی دا پلار خبر منا دا پلار تابدار شا ہاں دا مور تربیت کو دا مور پر تربیت سرا اسماعیل علیہ السلام تابدار شا پرمن بردار شا نیکو کار شا چھ مور تربیت کو نا پلار وطا دانیو چھ ورشا دا گیا پن روڑا گیا ہی وطن ویا دکڑے جسے پلار وطوی یا بنی یا انی ارا پی المنام خوبینم پا خوب کی دی زب حکم حلالوم دی ونظر ما دا ترا اسلوب قرآن دا دی کتا پلاری تب سنگ خبری کے او کتا زوی سنگ خبری بکے دا پلار با خبری سنگ کئی دام قرآن ذکر کری زوی با خبری سنگ کئی دام قرآن ذکر کری پلار تیم دا خبرو چل او خو دو زوی تیم دا خبرو چل او خو دو پختون دا با نوے چا زا پلاریم زما خبر دا کانی کر خی پا زامن او چتیگر او چتیگر ما توجہ پنزور مازا ترا دا مدرسی طالب ما پنزور مازا ترا نظر عبارت دی دا غور او پکرنا دا سن عبارت دی مطلب بچیا تو غور اوکا تو فکر اوکا اور ما دا تارا ستا رائے صدا تو چی سی روزی للا شامیر سے بوئی ہاری اوکا سپل رائے ورکے سور کے رائے پا دی رائے کے اختیاری رائے امر ندی رائے حکم ندی رائے عدر ندی رائے کے اختیاری بچیا تا تے اختیار دی کمانی کنمانی تا تے اختیار دی کمانی او کنمانی غور اوکا دائی ندویر چیزا پلاریم زما خبر دا کانی
کر خی زچو خبرو کم بسر ترسے پلارانو بچو سرداسی خبری مکوے پنزر مادا تارا ستاثر آئے دا اب بچے تابیدار شد چا پا تربیتو چا تربیتو بچے و تو یا ابتی افعل ما تو امر بابا جان اغکار اکا دا کم چتا تا حکم شوی دی اکا زرد شما با دا سوابیرین نبیا مومی پتہ ورتوا چ امتحان پچاراشی او صبر او کی صابرین کامیاب دی بولو صابرینو صابرینو آزمائش کے امتحان کی مصیبت کے غم کے بعد مسلمان صبر کئی صبر کئی صبر کئی اسلام دا صبر تعلیم ور کئی کدا ماتم خاچک شیگان ماتم کئی ویستا سے اسلام سر سوئے مدہ خلق ماتم نہ کئی پا غم کے خلق صبر کئی بولا سکئی اور صبر کئی اسلام دا ماتم درس نور کئی دا زان دا وخلو ٹکولو درس نور کئی مصیبت میں آزمائش میں تقریب میں مابدہ صحابیرین بیامو میں پتہ ورتا جو سوک صبر کئی کامیاب دی اسماعیل علیہ السلام بھی کزا زب حشم ٹکڑی ٹکڑی شم ماتا پہ صبر دے زا کامیاب اٹن میں سال عمر دی اور 120 سال عمر دے بڑا پدا اگرچہ دیکھ اختلاف دی دمرا عمر کے چھ اولاد بچے چاہتا اللہ ور کی نیازبین یک نہیں پختانوی ناویاتا ویک نوی اب یاد اللہ حکم راغ قربانی کا ذبح کا تا پا غٹ اختر کے صرف ساروی گڑ بیزو چیلے را ٹنگ کڑی پختونا ما پا عیدگاہ کے عید الاضحیٰ پا رزبانی دا خبر کڑی وا چونکہ دا مور دا تربیت خبر دا دا بناتو مدرسہ دا صرف یو جلک در کم ستا توجہ وارم مور تیار کسترگی ولا توری کڑی خکولی کپڑی ور توا چولی ماما گانو کار دی نبوزی سیل لدی نبوزی چکر لدی نبوزی میلی تدی نبوزی زبا چیئے چا پلار دی قربان کی ولی دا مور نوا تا دے پز رکی دے بچی سر امینہ نوا دا اللہ حکم دے پختنو ڈاکٹرانو انجینیرانو سینس دانانو یو تجربات تی یو دا اللہ احکامات تی تجربات کبھی کبھار غلط بھی ثابت ہو سکتے ہیں لیکن احکامات غلط نہیں احکامات بانے سک جن تیری دا اللہ تعالی دا کامیاب وعدہ ایٹمی تجربہ اکڑا کلوی دا ایٹم تجربہ کامیاب شوا او کلوی ناکام شوا نو تجربات کل کامیابی کل ناکامی او پا احکاماتو بانے سوک دا اللہ پا حکم نو جنتی رئی نو دا تجربہ نو دا اللہ وعدہ دا اللہ تعالی منز باندی وعدہ دا تلاوت باندی وعدہ دا ذکر باندی وعدہ دا حج باندی وعدہ دا روجے باندی وعدہ دا من صلی الفجر چاچے نماز فجر ادا کر فہو پی ذمت اللہ امام بخاری ذکر کی فہو پی ذمت اللہ دا مسلمان دا اللہ پہ حفاظت کے راغی دا سحر منچ سکی دا چاہ حفاظت کی دی اس منچ کو یقین نشتا دا مدرسے دا یقین دا پارا دی دا مدرسہ یقین جوڑو دا پارا دا دعوت و تبلیغ یقین دا پارا دی محاذ یقین دا پتوار جو سوچ دا سحر منچ ادا کی فہو پی ذمت اللہ دا اللہ پہ حفاظت کی دا چاہ پہ حفاظت کی یو کسوی ماسر گنمین دی زڑیر محفوظیم ما سر پولیس دی زڑیر محفوظیم ما سر فوج دی فوج زڑیر محفوظیم یو کسو یو دکلی علاقی خانم ملکم نوابیم زڑیر محفوظیم یو کسو ما دا سہر منز ادا کزد اللہ پا حفاظت کی راغلم زڑیر محفوظیم دیر محفوظ کم یو دی فوج والا پولیس والا گنوین والا بڑی گارڈ والا بولو او تا سنو تا پوس کم چھے من سر دا اللہ حفاظت کی راضی سوک چھے دا اللہ پا حفاظت کی راشی اگر تا سوک ضرر ورکوولی شی بولو سوک نقصان ورکوولی شی تا منزم کیا بیام یریگی تا تصبیر درود شریف وائی بیام یریگی تا دا دعوی کے زم مسلمان بیام دا امریکین یریگی تا دعوی کے زم دا پیغمبر امتی ما آل بیام دا ختم نبوت دپا دا پارا تیار نہیں تا دا دکان دے پاکاو دا پٹی دے پاکاو ورش پا نالیو درے گا دا دیران چوکی داری کوا زیم راشا زما دا پیغمبر دا ختم نبوت چوکی داری کوا تا دا مارکٹ چوکی داری کے تا دا محکمو چوکی داری کے پا گیٹ کے والارے راشا دا ختم نبوت چوکی داری ہوکا
الٹے سم لو مینا تب ڈیر حضرات تیری حج عمرے تا الٹے سم لو خلق چ چیلے لالی دغ شانتی الٹا سم لو تخپو دا گوڑی ورتا اڑا میکڑی پگس لا سی ولدا سر 1900 مرے ور لخکارا کڑا اور چکل اسماعیل علیہ السلام ذبح کو پخیلا سے چاڑا روا غستا بسم اللہ اللہ اکبر چاڑی راخ کلا رگونا کافشو وینو داری والی پیلا سے اٹھا کول ابراہیم علیہ السلام چستر کی کلاو کڑوی کر دا جنت نگڑ راغل ذبح شوی دی اسماعیل علیہ السلام روغ رمت والا دا قربانی لا مولا عبدالرحمن سے بوئی لر راولا بچے راولا خور راولا پلا مور راولا خواتین اسلام راولا تا خب یو لپٹا تاور کڑی زکا دا پختنو ملک دی یو لپٹا با تاور کڑی خوچ دی ختم اوکی زبا دا قرآن دا ختم زبا دا بخاری شریف دا ختم زبا دا ترجمه دا ختم یو لپٹا ورکم او نم چی دی 40 کم و بیش طالباتو دا لپٹے بوای ملاوی کنا با ملاوی گی لپٹا با ملاوی گی ملاوی گی با دا تمام کائنات لپٹے دا دغا لپٹے مقابلہ نشی کولی نن چھ با دے طالبات و پازیلات و کمی ملاوی گی دیر دیر جنکے پا دیر مانی چھ رب با کلبا غورزی چھ زما ختموشی او زما دا مدرسی باجی ما تا لپٹا پاسر کی دا لپٹے صرف دا بناتو مدرسی ورکی بولو سو ورکی سوک ورکی تخپکے گا ما خواہی را چھ نرسنگ کورسو کی نرسنگ خزدو ام بی بی ایس کورسو کو او دی پیجری وکړه دغه نوري داري لپټي ورکي چانه یاري گما پرچه پما کټکی کی تاسو سخن وي ورکي مې یاري گا ورکي پیمانه وغشتل لپټه دي کوزي کنه کوزي وایا مړه ته چانه یاري گی کوزي کنه کوزي کوزي کنه کوزي کوزي ته غشتل لپټه دل ته کوزي ته په اتی په وخت کې ودی ما ته وی خو خبرې کو توجه دغه ادارې ته لپټه لرکي ها اور ڈگریم اللہ ورکی چی عزت والا نیلام کی ڈگریم اللہ ورکی چی عزت والا نیلام کی دا تمام کائنات داری دا بناتو دا مدرسے مقابلہ نشکاولی دا برکہ دا دا طالبات برکہ کی زیرازی امریکہ دا برکہ غواری بولو غواری غواری دا دلتا چھے دا حیاء مرکز دے دا حیاء امریکہ غواری دا دینداری امریکہ غواری دا دا مدرسے دا طالبات چھے پارے دشپے دا طالبان دا مجاہدین اور دا برکہ کی چھے کمیں زنانا مدرسے تزی رازی دا دا امریکے پا مخ باندے سا پیرانا تب بھی حیاء کوا پا بنا تو مدرسہ کی حیاء ملاوے گی پردہ ملاوے گی برکہ ملاوے گی لپٹا ملاوے گی امت تا دا قربانے عمل ملاو شو دے قربانے شاہ تا دا مور لاستے دا چاہ لاستے مل ازحی یا رسول اللہ قربانی سے سزدے اے دا اللہ پیغمبرا زمانہ بھی اوپر میں سنت ابیکم ابراہیم ستاسو دا پلار دا نکل ابراہیم علیہ السلام سنت تی غٹ اختر کے من قربانی کو امت مسلمت قربانی چاہ دا وجہ ملاو دا مور دا وجہ چاہ دا وجہ چاہ دا وجہ چاہ دا وجہ او تا بز مکہ وقب کری مسجد لا مدرسی لا تا با چاندہ ورکڑی مجاہدین و تبلیغیان اللہ پیران و بزرگان و مدرسو اللہ لیکن پہلا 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 پا اسلام چاہ دا چاہ مال خرچ شوی دی خدیجت الکبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خضر نروان دی دا پختونا نساء اول ہے عورت اول ہے خواتین اس میں اول ہے اول ہے تم بعد میں ہو پہلا پا اسلام مال چاہ خرچ کری وایو چاہ خرچ کری زدہ سے بیان نکم چھ ماو کو زلارم زیدر باندی یادو موایا چا خرچ کری چا خرچ کری اور انشاءاللہ کہ بیگا لو دوش خوب کی بم داوائے چا خرچ کری چا خرچ کری اور اگا عمر 22 لاکھ مربع میل پر خلافت کرنے والا عمر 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 امام بخاری سے اب ذکر کری زال حمدللہ دا 2009 نواخلے اسا پوری بخاری شریف پڑھا ہم بناتو تھا پہلے راوی دا بخاری شریف ابو الحفظ عمر ابن الخطاب دے اور آخری راوی ابو حریرہ دے آخری راوی پہلے راوی عمر دے آخری پہلے راوی مہاجر دے آخری راوی مہاجر دے پتہ ہو لگے دا دین دا پارا ہجرت شرط دے ہجرتو ہجرتو
پاکستان والو سعودی تا ہجرت کے دوبے تا قطر تا مسکت تا یورپ تا ہجرت کے پیسے گٹی پیسے دغا ہجرت تے سمجھ کے راضی خو کد اسلام دا پارا چا ہجرت کو یا دا تبلیغ دا پارا ہجرت کو یا دا جہاد دا پارا ہجرت کو بیا خلق اگی تو جدا مہاجر دی نستا پیغمبر خم ظالم مہاجر وایا وہ کنو سما نبی مہاجر دے ابو بکر مہاجر دے عمر مہاجر دے عثمان و حیدر مہاجر دے سپک مگورا سپک مگورا سپک مگورا پہلا راوی مہاجر دے آخری راوی پہلا راوی عمر مالدار دے آخری راوی ابو ہریرہ غریب دے 22 لاکھ مربع میل پر خلافت کی خود حدیثون راوی دے بیام حدیثون از دکیو بلتے خی دانا زدہ صدر صاحب زوی پا مدرسہ کے غوارم غوارم کنے غوارم بولو زدہ وزیر اعظم زوی مدرسہ کے غوارم امریکہ کے نہ غوارم انگلینڈ کے نہ غوارم یورپ کے نہ غوارم زدہ ایس پی ڈی ایس پی ڈی آئی جی آئی جی دا ای سی چو بچے پا مدرسہ کے غوارم دا خان بچے پا مدرسہ کے غوارم زکے غوارم چھ مالدار ام حدیثون از دکوا ابو ہریرہ دمرا غریبو دمرا لوگوا وی دا لوگی دا وجہ با دا مسجد نوی پا دروازہ کی پروتو ما وی یا یو براتا پا سٹ بیرا لخبا کی خودا وی کجور دا مرگو دورا پی راغلی ابو ہریرہ وی مرگو دورا نوا اللہ الجوع دا بس دا لوگی دا وجہ دا مسجد نوی پا دروازہ کی پروتو ما او کی خوباو ما خود پیغمبر لمن میں ندا پری ہے حدیثونا میں بیان مزدہ کول اگا عمر 22 لاکھ مربع ملی مل خلافت کو 1036 شہر نہیں پہلا مارکہ کی پتہ کرو اور پہ دویم کال بانے 1036 مساجد آباد کرو دا کلبو نہ جوڑی دی وی وی مونگ دا سکانو مکہ و مدینہ جوڑا کرو خدا دیو وی وی مونگ دا سکانو سا جوڑ کرو مکہ و مدینہ وی کنو وی مکہ مدینہ جوڑا کرو مسجد جوڑ کرو مدرسہ جوڑا کرو دا مدرسہ جوڑا زمونگ دا غریبانہ رو خلقو کار دی کدہ لیڈرانو بولو پاکستان اسلامی ملک دی دا پاکستان صدر بس جوڑی مڑا یری گئے مکنا وزیر اعظم بس جوڑی وزیر اعلیٰ بس جوڑی سبا جوڑی گا عمر دا عمر دا وجہ اللہ 22 مرتبہ قرآن نازل کردی اوزا خود دیو بندیم چوام چی خپل عقیدہ میں نہیں بیان کردی اگا عمر چی اللہ تعالیٰ دا عمر دوش پیری منی لی دی نظر دا عمر شل رکاتا نمانو اللہ منی اللہ عمر منی سپکی رو تو دا خود عمر کار دی میں کدار چا کار دی خوچ اللہ منی زی پسر کی منم زی پسر کی منم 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 کم یاتو نا نازل شو زبط صرف یو اوائی موکی مناسبت سرا دا پردے حکم امت تا دا عمر دا وجہ ملو دی چا دا وجہ زنان با لس مخ پختو نا تا حیاداری تا پا پردہ کی تا پا حیا کی دا پت در تشتا دا پردہ دا چا دا وجہ در تمیلو شوا دا حیا دا چا دا پیغمبر بی بی دا مخ اخکار دی لس مخ امام بخاری ذکر کئی دا پیغمبر بی بی دا غی نم برا پزے نم زینب کے خود بریوائت دیگر نم یہ میمونہ کے خود دا بی بی کورنا بار لالا ضرورت دا پارا دا چوک کے کاپیران ولالو خیرن مردار پلید کاپیران یو بلتیو گورا کنا آگے اخز دا تخکاری مخکارو لس مخو خکاری دا مسلمان پیغمبر دا رسول دا نبی خضر روان دا عمر دی عمر چی داو کد غیرت یہ جوش کی راغی غیرت یہ جوش کی راغی چی دی بی بی توائیم چو بی بی واپس لارا شا کورنا چی زورت دا پار بار روزی پردہ کی روزا سکی روزا اسلام کی لا پردہ نشت دا عمر پا خلے باندے پردہ را غلا اسلام کی لا پردی آیات ندے نازل دی بی بی تیم چو واپا الاویلی موتا ندی چو واپس لتا خود پیغمبر دا کافران زما دا پیغمبر عزت زما دا پیغمبر حرم زما دا پیغمبر ناموس بارک اشاری کئی بی بی واپس لالشا دلتا دا عمر غیرت پا جوش کی راغی جو کچھ عمر زمین پر بولتا وہ آسمان سے وحی بن کر اترتی تھی وحی بن کر دا کتابون موافقات ابو بکر اور موافقات عمری دیتا ہوئی عمر دا سی پریزگار متقی شو چی دا عمر خبری قرآن اگرزی دا عمر خبری حدیث اگرزی دا عمر خبری شریعت اگرزی دا جبرائیل راغی زمان پا نبی آیات نازل شو پردی بارکی سا بارکی
یا ایوہ النبیو قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. پیارے نبی جی کل ازواج کا اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے, و بنات کا اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے, و نساء المؤمنین طول مؤمنان زنانو توائے کورن چی بار اوزے پردہ کی اوزے جلباب کی اوزے برکہ کی اوزے ویلشم کنن مور تا پردہ ملاو دا عمر غیرت دا وجی خور تا پردہ ملاو دا عمر غیرت دا وجی خواتین اسلام کم مستورات دی پس سطر کی دی پردہ کی دی عمر غیرت دا وجی اور عمر تا دا ایمان دولت دا خپل خور فاطمہ بنت خطاب دا وجی ملاو دا قربانے شاہ دا مور لاستی او دا عمر شاہ تا دا خور لاستے بولا عمر شاہ تا دا چا دا چا ریحانت الہند شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علی پزائل عمال حکایت صحابہ کی دا عمر دا ایمان روڑل واقعا شتک نشتا وائے شتک نشتا شتک نشتا راغی ما ٹک کم دا خبر اکڑے وا خبری عمر کون تا قاتل بننے جا رہا دا جو سر کٹانے جا رہا تھا وہ تو چلا لیکن میرے نبی کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیا. جو سر کٹانے جا رہا تھا چاہتے جاؤ بہن اور بہنوں کا خبر لاؤ تو مسلمان پیغمبر ختم بھی عمر نہ کاغذ جڑ عمر آگا اپوس تصدیق مسلمان پیغمبر ختم بھی ورشد خون خبر دی واخلا بی دینا شوی دا غیر دینا شوی دا عمر کے جلالو بولو عمر کے چاور توی کوئی ورش جڑیر غیرتی پیغمبر ختم دا خپل نشورو کا عمر راغی مالا با لگا نیمہ پیالا چیر اوڑا چیر ونا توجہ خور پاس جلال تاس واقعی اوڑا دلی دا اکاری سے پٹش استاز پٹش صحیفہ اور پیج اور ورق جس پر قرآن لکھا ہوا تھا باہر پاتش خوری وخلا خور رے گزار ورک چو غصے ٹنڈ شوا نبیا خور توی چھ تراکا پا دی پانا سلی کری تاسو سزدہ کوئے خور ورطوی عمرہ تا قرآن پاک دے پیل ازان پاک کا بیا بدل اللہ سوروڑی بیا اگورا کمال دا عمر اگورا دا قرآن پاک دے قرآن پاک زوائم دا زمان داز دے زوائم اللہ پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک اللہ پاک دے قرآن پاک دے نبی پاک دے درود پاک چھے اللہ پاک دے قرآن پاک دے نبی پاک دے درود پاک دے نبیا وورا بدن پاک واری لباس پاک واری سوچ پاک واری عقیدہ پاک واری ماحول پاک واری سوسائٹی پاک واری خوراکو مولی صاحب دائی ندی ویلی چھے کلو حلالا حلال خورے اور پسی سنگ دے حلالاً طیبا آگے پڑھو حلالاً طیبا حلالاً طیبا حلال خورا پاک خورا پاک مازیگر ٹیم کی پروٹ اور سبزی ارزان شی تا اسے پتہ رو بلی گلی سڑی ہوئی پروٹ اور گلی سڑی ہوئی سبزی فقہ حنفی نے لکھا کہ یہ مکروہ ہے کیا ہے بولو کیا ہے مکروہ ہے حلال تو ہے نا حلال تو ہے نا لیکن بات صرف حلال کی نہیں ہے کہ حلال خوراک پاک خوراک او یاری گئے ماں چیزا چاہ خوراک گندائی آل تبا کرونا ہی ماں پہیر یا ٹاؤن اسلام آباد ای ایلیون کی ویلیو وہ چین والے وہ جاپان والے بے شک لا شک لا ریب ان کے پلیٹے تو صاف ہوں گی چوری کانٹے سے کانے والے لیکن پتہ ہے کہ ان کا خوراک کیا ہے چمگادڑ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں پختو کی وجہ سے ہوئی خوراک کے خواب پہ رکھ دے ماران خوری چندخان خوری اور جو سو گندگی خوری پر کرونا کے وقت تکی گی اور جو مسلمان خوراک پاکی کنا میں یارے گا اور کچھ چاہتا خوراک دے گندو نبال بیا کار خراب دے احتیاطی تدابیر دا دے دی سیبان دے لزور رکڑی اب بلز بیا میٹنگ کری یارانو بیا میٹنگ کری ڈاکٹرانو چشای دا سر وکم اب بلز بیا میٹنگ کری سیبانو جسے بیا میٹنگ کری دی
پچیس تاریخ کل دی نن دی نن پندرہ دی پندرہ مارچ یاد کری پندرہ مارچ سیبانو بیا مشورہ کری میٹنگ کری وی اگر کرونوی چی زمان لگ بیا سڑکی گی بیا در زمان دی سر خود موبیل نمبرم دی اے خبری که یو بل سر کرونا سر گپ لگی نو ظالمہ زمان سکول دی بند کر زمان کالج دی بند کر زمان یونیورسٹی دی بند کر زمان مدرسہ نہ جاڑم زکا نہ جاڑم چی دا مدرسی نسبت اللہ تکی گی اللہ تکی گی اللہ تکی گی مندر او گرجا نمگڑی ندی پاتی شیوی مولانا سے مسجد مدرسہ بس سنگ نمگڑی پاتی کی اب امریکی واورا ستا نکا تباس امریکی واورا ستا پلار پرغون یہ تباک کارون یہ تباک کسامی گی نا زمان اللہ با تام تباکی تباہ با دیکھی ستا نگت راغلے پرغون تباس کارون تباس زمان پیج بند کر ایک لاکھ نزیات زمان پال ورزو پیج را بند کر ما سر بل چل وہ کبیا کوئی نوش مائی مونگ مارن مولانیو ہاں اگر سادہ گل نہیں ہو ہاں ہم بھی 2021 والے ہیں دل جلو سے بڑا ہے پلک سے کام نہیں دل جلو سے بڑا ہے پلک سے کام نہیں جلا کے راک نہ کر دوں تو دیوبندی نام نہیں سزوم بدی سزوم بدی داسی بدی سزوم سنچین دوان مڑی سوزی جلا کے رہ گئے پہ بہرحال عمر سے تخور سے ہوئی تو سو کا حجی صاحب تو عمر نہ پیجنے کلمہ لا نہ دویلی مسلمان شوی نہ دی خوچ قرآن اللہ سوروڑی نہ پہلے غسل وکر ایمان نشتا اسلام لا نشتا کلمہ نہ دویلی نبی للا ورغل نہ دی خود قرآن ادب یو کا غسل یو کا غسل یو کا پہلے زان پاک چی زان پاک اپا پاک اللہ سے دا قرآن ورک دا قرآن پیج صحیبہ پانا را واغستا چی دا قرآن ادب یو کا اللہ و تا دی ایمان دولت نسی پختانو خپا کی گئے ماں دیر درسونا دی دیر ترجمونا دی دیر مدرسی دی خوکم ادب چی پخوا پختانو کیو پخوا پختانو کی دمرا دبو دمرا دبو دمرا دبو ترجمه سکه ناظرام چاله نه ورتلا خو خبری پختانو به قرآن لدو کپڑی ورکولی یو بل قرآن کمیسو بل بل قرآن غلافو او دا پختانو به کور که قرآن مجید کم زی پروتو دی مشران تا پتا دا کور دا کمری دا دروازی درشن دا پاس بے تخته تکولی و حقی دا پاس بے قرآن اخیو